خندا او زمری دا د کور د تالی پر توخت چا کولو کو تا دا زمری زوی سو پیدا شو تا میړه لا خواغه خزنه ده پیدا چې زما میړه پیدا کی ته د کم دینه رالی دې دنیا ته خو زه دیرش کاله مخکې راغلی ما خو دلته هله راغلم چې ما د خپل استاد کسان زخمیانو لیدل ها چې کومو کسانو ما نه والو خوړل ته د هغه کسانو سمڅی سمڅی نه سمڅی نه کبگیر یو لوی کبگیر او هغه شیطان کبگیر چې ستا غوندې د کټوی نه په یو ګزار سره ټول لاونډ راوباسي ګوره تا چې په بازار کښې د کومو خلکو د پیسې راغونډې کړي دي که نه هغه ټولې ما ته واپس کا ګنی نو ډېر دروند لاس ته دی اوس ته د پته ولګېده زه به تا له ټولې پیسې در کړم خو پیسې خو مجاهد سره دي څوک دی مجاهد چېرته دی مجاهد کوم ځای کښې دی مجاهد دا بیا چا زما نوم واغېستو او دا بیا چا زما د انصاف ټلی او تنګونه او دا کوم یو فقیر زما در ته جولی غوړلو دپاره راغی خو خیر هر څوک چې دی هغه دې خپله جولی کولاو کړي چې زه پکې دا خپل خدای را کړی دولت ور وغوښتو یاهو هغه مجاهد ستا نوم دی خو ته څوک یې باکسر چمپیان چمپیان ان د ورلډ هغه تاسو چې کوم په بازار کښې پیسې اخېستې دي هغه ټولې زما په حواله کړه کېدی لوټ کړی خو ما دی خو تاسو چا وي تاسو پلار به هم راکړي ډب مو وباسه ډب را نه کړي ګوره زه د ډب مسلمان نه یم زه د ژبې مسلمان یم سړیا ګوره ته ما ته اډر اډر دا دی چې هغه رقم ټول راوړی ما ته یې په حواله کوي پیسې هغه پیسې در کوم ګوره پیسې خو د لاس خیرې دی نن ما سره سبا تا سره سبا تا سره او نن ما سره نو زه هم دې وخت کښې ما سره خیرې او ګوره خفه کېږم ما کښې یو ربړ دی زما ایمان دی چې جان جای خو دم مړي نه جای جیری ته هم هغه رقم راوباسې او که نه کنه بیا موږ نور څه شروع کړو پیسې څه شی دی پیسې خو د لاس خیرې دی تا نه خو زما هر څه قربان شه یا خلکه خیال مو دی په ړومبي ملاقات کښې اوبه اوبه شو